چا چې ما ته سپک کتلي و سعود پیسې راغلې ټول مې ځان ته په ګډا کړل. ډېره مننه. ځان یې وخو یو مور ویښته یې د خپل سر نه ویستل چې په یو وخت یې تر 11 جنازې ویستې. خلقو سعود په مریخ باندې قدم کېښودو، د قام بچو مې جړاګانو نه جامې ویستې. د کراچۍ د سړکونو ګاډي وشمارئ لږ، د کراچۍ د سړکونو ګاډي وشمارئ لږ، غم مې ترې زیات دی دغه ګاډي خو پرې کم تېرېږي، او زه یې خوشبو محسوسومه ماته پته لګي، زه یې خوشبو محسوسومه ماته پته لګي چې په کوڅه باندې مې هغه محترم تېرېږي. بنده کمره توره تیاره لاس کې سګرټ او باران، د زندګۍ هره لحظه داسې په غم تېرېږي. بنده کمره توره تیاره لاس کې سګرټ او باران، د زندګۍ هره لحظه داسې په غم تېرېږي. نری بارانو بیګا جام سره کاسې ګډې دی، زمونږ به هسې په ذهنونو کې توبې ګډې دی. نری بارانو بیګا جام سره کاسې ګډې دی، زمونږ به هسې په ذهنونو کې توبې ګډې دی. دانش صاحب عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې، عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې او په هاسټل کې به ملګرو ته د شپې ګډې دی. عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې او په هاسټل کې به ملګرو ته د شپې ګډېدې. د ناستو خلقو ضمیرونه چورلېدل حیرانوم، یو خوا وجود ګډېدو بل خوا ته پیسې ګډېدې. د ناستو خلقو ضمیرونه چورلېدل حیرانوم، یو خوا وجود ګډېدو بل خوا ته پیسې ګډېدې. او ته یې په خوا تېره شوې راشه که تودېږې ورته، تر مازدیګره بیا زمونږ د کور تنبې ګډېدې. او دا شعرونه ماجد ته ډالۍ چې که هر څو دې پټ ساتلي وو په زړه کې، ټول رازونه د یار سترګو راګویا کړل. د بایللي عشق کیسې مې ورته وکړې، ناست یاران مې په محفل کې په ژړا کړل. چا چې ما ته سپک کتلي و سعود پیسې راغلې ټول مې ځان ته په ګډا کړل. ډېره مننه.